الله الرحمن الرحیم زمانو میکرم الله ده حضرت استاد هاوس اپ وزډم د پلیټ فارم نا د جنرال ساينس په دویمه لیکچر کې د مخاطب یم نن نه زمونږه کم ټاپک چې ده هغه د هیومن ریسپایریټری سیستم په هیومن ریسپایریټری سیستم کې به اول نه چې ده مونږه د بریتینګ او ریسپایریشن په مینس کې چې ده ډیفرنس ګورو دویمه چې ده سټرکچر اف هیومن ریسپایریټری سیستم هغه ډیسکس کوو هاو ګیسز ایکسچینج اکر دا به ډیسکس کوو او لاستلی چې ده میکانیزم اف بریتینګ چې ده به مونږه ډیسکس کوو نو اول نه چې ده راځو بریتینګ لا نو بریتینګ څه ته وایي انهیلیشن اینڈ ایکزیلیشن از نون ایز بریتینګ یا د انټیک اف اکسیجن اینڈ گیونگ آؤٹ اف کاربن ڈائی آکسائڈ از نون ایز بریتنگ د اکسیجن اغستو او د کاربن ډای اکسایډ چې دا ریموول کول دي ته موږ څه وایو بریتنگ وایو سمپلی دا کا ډیفینیشن دی دی ریسپایریشن اوس موږ څه وایو د پروسس ان وچ فوډ از بروکن ډاون ټو ریلیز انرژي هغه یو عمل چې پای کې چې دا موږ چې دا خوراک چې دا هغه خوړلې دا هغه سر څه چلو شي دا هغه سر اکسیجن چې دا کمباین شي هغه موږ سره کې انرژي راکې لکه پرس کا ګلوکوز کاربوهایډریټ ریچ فوډ چې دا هغه موږ وخړو نو هغه ډایجیشن وشو هغه ګلوکوز ته کنورټ شو نو د ګلوکوز سره کم بریتنگ کې موږ چې کوم اکسیجن اغسته دا غو سر کمپاین شي نو موږ لسره کې کاربن ډای اکسایډ را کې واټر را کې او انرژي را کې دې پروسس ته سمپلی سو ریسپایریشن وایي ډیر خلک چې دا په دې کې کنفیوز کیږي ریسپایریشن چې بریتینګ وایي بریتینګ چې دا ریسپایریشن وایي نو دې سمپلی ډیفرنس ته دوه پمینس کې دا غته چې دا بریتینګ څه ته انهیلیشن ایکزیلیشن اف اکسیجن یا کاربن ډای اکسایډ از نون ایز بریتینګ او ریسپایریشن هغه پروسس دی چې پای کې چې دا فوډ چې بروکن ډاون شي موږ چې دا انرژي را کې سمپلی دا ډیفرنس دی دوه پمینس کې وایم چې کم دی structure of human respiratory system human respiratory system structure se devas no pai ke only che nasal cavity da dvayam pharynx te dvayam larynx te salvorum trachea pinzam lungs aur shpagam che da diaphragm de no us mungra zu nasal cavity da no pa nasal cavity ke che da nose razi aur pa nose ke mung ta pata che pai ke two nostrils aur da nostril ne che da bya further divide che se dal ta sata nasal chamber da نو په نیزل چمبر چې دی هغه دوه نیزل چمبر یې صحیح ده یو یو ناسټرل ته بل بل ناسټرل ته په نیزل چمبر کې چې دی موږ ته پته راځي بای کې درې فارټس دي او نه ته موږ ویسټیبولر فارټ وایو دویم ته ریسپایریټری فارټ وایو او دریم ته چې دی هغه olfactory parts why نو ویسټیبولر فارټ کې چې دلته هیرز پریزنت او میوکس پریزنت چې هغه سکه فلټریشن کوي د ایر وس په ریسپایریټری کم پارټ چې دی هغه ایکټ ایز ا ایر کنډیشنر کم کچر ته مونږه چې دا کولډ ایر چې دا غا انهیل کو نو هغه څه ته باډي ټمپریچر پورې چې دا غا وام کوي او کچر ته وام ایر مونږه چې دا انهیل کو هغه چې دا باډي ټمپریچر پورې چې دا غا کولډ کوي او دریم کمفورت چې دا غا ته مونږه اولفیکټری پارت وایو نو پای چې دا مونږه سمپلی دا سمیل ډیټیکشن کو نو چې دا ایر چې دا اکسیجن پر اسکندا د هم د نوز په ذریعہ باندې چې موږ انهیل کولای شو او هم د موت په ذریعہ باندې انهیل کولای شو نو دا دونه چې دا یو کلیکټیو یا کمباین پارټس تر شي چې هغه ته موږ بیا سو یو فیرنګس وایو دا پارټ چې دا په ډایجسټ سیستم او ریسپایریټری سیستم دونه کې چې دا هغه کامن دی وز دا فیرنګس نه چې دا هغه بیا ایرس ته موو شي هغه چې دا لیرنګس ته موو شي لیرنګس چې دا د ټریکیا چې دا یو ټیپ پارټس ته د تم غو سو لیرنګس وایو د تم غو ساوند باکس مو وایو ځکه چې په دې کې وکل کارډ پریزنت او هغه چې دا ساوند پروډوس کوي وز د دې لیرنګس ته ټیپ پن ټیپ تم غو سو وایو ګلاټس وایو او په دې باندې یو فلیپ لاک سټرکچر یاګه تم غو سو ایف ګلاټس وایو چې هغه خوراک چې دا انټر چې ټریکیا ته د خوراک انټر چې دا هغه چې پروټیکټ کوي هغه منع کوي نو اس د لیرنګس ته ایر راغی د لیرنګس نو اس بیا ستر شي ټریکیا تر شي ټریکیا چې دا 16 ټو 20 سی شیپ رینګ سټرکچر دی صحیح ده چې کارټیلیج نه جوړي او په دې کې چې هم میوکس پریزنت او سیلیا پریزنت چې هغه سي چل کوي د ایر چې کم هغه فلټریشن کوي نو دا ټریکیا چې بیا فردر ډیوایډ شو دا یو ترې رائټ برونکس ته او بل چې دا لیفټ برونکس ته ډیوایډ شو دا او دا برونکس چې بیا فردر ډیوایډ شو دي ستا برانکیول ته او فلاست کې دا ستا لاس کې د دې یو ایر سیکس پریزنټیج هغه تم غو سوای الویولای وایو وس لنګز لنګز لرا زو لنګز ته دا یو ډیلیکیټ ارګن دی چې د دې پروټیکشن لپاره چې د هغه ریپس پریزنت دي او دا چې په توریسک کې وټی کې چې د هغه پریزنت دي د دې غیر چا پیره کم یو میمبرین دی هغه تم غوښوي پلیورل میمبرین وایو چې دا هغه د دې پروټیکشن کوي صحیح ده د دې دا رائټ کم برونګ رائټ لنګز چې کم دی دا چې د سلایټلی لارجر اس کمپیر ټو لیفټ لنګز او پر رائټ لنګز کې چې هغه درې لوبز دي 1 2 3 او پر لیفټ لنګ کې چې هغه ټو لوبز دي ها د دې نه لاندې یو فارټ پریزنت چې هغه تم غوښه وایو ډایفرام وایو دا ډایفرام څه فنکشن سره چې دا چې په بریتینګ کې چې دا هغه میکانیزم کې چې دا هغه موږ لا مدد راکې
نو دا مونږ د دې ریسپایریټری سیستم پارټس وی ټوټل اول نه مونږ سو وی نیزل فیرنګس لیرنګس ټریکیا لنګز اند ډایپرام اوس راځونګه چې دا هاو ګیسیس ایکسچینج کر چې دا ګیسیس ایکسچینج څنګه کیږي دا اکسیجن مونږ څنګه اخلو او کاربن ډای اکسایډ څنګه مونږ گیو اوټ کو نو د دې د فار چې ده د پتره چې پلنګز هیوینګ الویولای مونږ دلته وی چې پلنګز کې دلته سي ایر سکس پرزنت هغه ته مونږ وایو الویولای وایو ha which is surrounded by blood capillaries was paras kadayo alveoli da sayida nadina gear cha pera sai darsha blood capillaries no munga oxygen chida ga inhale ko no da alveoli ta air sacs ta chida padiki oxygen da rich awas da di kam gear cha pera chi blood capillaries di kana no heart chi chalo ki da ke deoxygenated blood se te lungs tara uli gi chida di oxygenation ho shi no aga sai carbon dioxide rich aw alveoli chi aga oxygen rich no carbon dioxide chi aga da simple diffusion pa zira ban dil da di concentration si wai no aga alveoli ta chida diffusion ho shi aw da oxygen dil ta concentration si wai no aga pa simple diffusion man di chida blood capillaries ta diffusion ho shi aw blood chida aga oxygenated shi aw aga chida bya body ټوټل باډي پارت ته چې دا غا ترانسپورټ کیږي نو د دې د سیمپل میتھډ دی چې پلنګ کې چې الویولای دي دا کې غیر چاپیر سره دي بلډ کیپلریز دي او ګیس ایکسچینج اگر کیږي ترو سیمپل ډیفیوژن ډیفیوژن څه ته وایو دیو شی دیو شی مقدار به یوزي کې سی وای دا غینه چې کم د هایګر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته د مالیکول فلو ته سوی سیمپل ډیفیوژن وای خاوس راځونګه بل ته میکانیزم اف بریتنګ نو بریتنګ و څنګه کیږي نو هغه چې پر در ترو فاست یو د انهیلیشن اگزیلیشن دا موږ دلته الریډي ویل دي چې انهیلیشن چې د انټیک اف اکسیجن اگزیلیشن گیونګ اوټ اف کاربن ډای اکسایډ نو وس چې د انهیلیشن څنګه کیږي د دې د پروسس څنګه کیږي دلته چې دا پر د لنګز پریزنت دي صحیح ده دا ټو لنګز پریزنت دي د دې چې دلته چې صحیح ریبز دي صحیح ده او دلته دا یو دوم سی ابستراکچر چې ته موږ سوایو ډایفرام وایو د دې ډایفرام نو مسل چې ته اٹچ شوی دی ریبس ته اٹچ شوی دی ته موږ سوایو پرینیک مسل وایو او د دې ریبس په مینس کې کوم مسل پریزنت هغه ته موږ سوایو انټر کوستل مسل وایو نو دیس چلو شي ته دا پرینیک مسل نه دی هغه چې هغه کنټریکشن وشي نو سی چلو شي دا ډایفرام چې دا پلیټ شیپ ته کنورت شي نو د توریسک کیوټی کم ایریا چې دا هغه والیوم چې دا هغه انکریز شي بل دلته د دې په مینس کې کم انټر کوستل مسل شي دا هغه کنټریکشن هم شي د دې والیوم چې دا د توریسک کیوټی دا هغه سره هم انکریز شي نو دلته چې والیوم انکریز شو نو ته الریډي فتره پرشر چې دا هغه څه شي ډیکریز شي نو پرشر تقریبا ماینس 2 ټو ماینس 6 ملي میټر ایچ جی پورې دا هغه پرشر راشي ماینس ته راشي نو وس دلته پرشر کم شو او بهر د اټماسفیریک په نسبت باندې لکه دلته پرشر کم شو دنه چې ده پلنګس کې چې ده ماینس کې ده او بهر اټماسفیر کې چې پرشر سیوا ده نو دا اټماسفیر نه چې ده هغه اکسیجن ستره شي لنګس ستره شي وس اگزیلیشن څنګه کیږي اگزیلیشن موږ ترو دا سیمپل میتھډ ده کمپرینیک مسل چې هغه کنټریکټ شي نو هغه چې ده ریلیکس شي نو پلیټ شیپ ډایفرام چې ده هغه بیا ډوم شیپ شي او ریپس په مینس کې چې کوم انټر کوستل مسل دی هغه چې لوشي دا غیم ریلکسیشن وشي نو دنه چې کوم والیوم چې دا غو ډیکریز شي او پرشر چې دا انکریز شي نو کاربن ډای اکسایډ چې دا غو باډی نو بهر ته راوځي ا اگزیلیشن پرینیک مسل چې دا غو ریلکس شي ډایفرام بیکم ډوم شیپ هغه پلیټ شو هغه ډوم شیپ شي انټر کوستل مسل چې دا ریپس په مینس کې هغه څه شي هغه ریلکس شي نو والیوم چې دا ډیکریز شي پرشر انکریز شي نو کاربن ډای اکسایډ چې دا غو باډی نو بهر ته راوځي That's all about human respiratory system. Because there's a question in the comment section. Thank you.